قرمن دوستانو تاسو به خبر وای چې په کندز ولایت کې د ولایتي کرکټ تر سره کیږي چې هلته د افغانستان د ملي ټلویزیون ټول تخنیکي او مسلکي ټیم تللی دی او دا سیالۍ به د افغانستان ملي سپورټس څخه هم تاسو په ژوندۍ بڼه اورئ. دوستانو زموږ همکار عبدالقهار نادرزای صاحب هماغلته دی او موږ ته به د همدې پروګرام یا د همدغې کرکټ پر تړاو بشپړ او تازه معلومات راکوي چې هغلته به څو ټیمونه وي، دغه کرکټ به څو ورځې وي او دلته به کومې لوبې ترسره کی، البته د کرکټ په کومه درجه لوبې ترسره کیږي او دغه وروسته نه به کله چې په دې کې هغه واړ کسان وپېژندل شي دوی به کومې ټیمونو ته لار پیدا کوي. نو د نادرزي صاحب خبرې اورو او نادرزي صاحب ته ښه راغلاست او سلیما شو وایو. نادرزي صاحب زما مینه او سلامونه ومنه، هیله من یم چې جوړ روغ وي او تاسو ته د سهار په خیر وي. بله ډیره زیاته مننه له تاسو څخه درنو همکارانو. یقینا تاسو ته بهتره معلومه ده چې د افغانستان اتصالات لیسټه سیالۍ اووم پړاو د کندوز ولایت په کوربتوب باندې ترسره کیږي. موږ هم دلته چې مسؤلینو سره تېر ورځ خبرې وکړلې په ټوله کې موسم هم د کرکټ لپاره ډېر ښه سازګاره دی، اګر که لږ څه ګرمي هم د خولې دلته د کارمندانو هغه زموږ خصوصا د پروډکشن کارمندانو کوم آمادګي چې نیولې وه ډېر په ښه شان سره ترسره شول او خوشبختانه به دا ویم چې نن به پوره په 9 بجې 10 دقیقې باندې نه توپ تر سره کیږي. دا چې د نور امادګۍ په اړه باندې د ارټي سپورټ واورو چې څه امادګۍ تر سره کړي دي تیر کلونو پرتله څه توپیر لري، دغه پروډکشن دغه ته لایو براډکاسټ دا به د ارټي سپورټ د امیر سره فرهاد پیلوی سره په دې اړه وګورئ کو دي ته بنور کو پیلوی سره مهرباني په سر کې خوتار کړه او خرغلاس وایم او مبارکي در کوم چې ستړي مشي چې دغه سي ستړي ونت چې لوبیا قربتوب تاسو خپل ارټي سپورټ کوي. لیدونکو ته وایي چې د تیر کلونو پرتله باندې څه تغیرات راغلي په دغه پروډکشن کې اساسي په دغه لایو براډکاسټ کې. بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه تاسو ته زمونږ په کابل کې چې کوم کاران دی غوته خپل سلامونه او همدارنګه د ملي سپورت لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. واخن چې یو ستر ایونت دی او پورا کار غوخت الحمدلله مونږ بيخي د پوخا په پرتله ډیر متفاوت ان شاء الله چې دغه لیگ وړاندې کوو او یو زیر دا ورکو هوادوالو ته چې مونږ په دغه لیگ کې هڅه په بهرنیو ظرفیتونو باندې اتکانه کوو. تر ټولو مهمه خبره دا ده چې دا په هیواد کې دننه دغه ډول ستر لیګونه ترسره کیږي، د غوی پروډیوس د غوی براډکاسټ ټول په کور دننه کیږي. نو دا زمونږ لپاره ستره ستره لاس راوړنه ده په دغه ډول لیګونو په خا غذاب مصارف کېدل او اوس دا زمونږ په داخلي ظرفیتونو نه په استفادې دغه لیګونه ترسره کیږي. ډیر ښه. لیدونکو څه وینا لري او ار ټي سپورټ په افغانستان کې وزنې ورزشي رسنۍ ده، راتلونکي څه پلانونه لري په کومو برخو باندې به ډېر زیات کار کوي او د لیدونکو لپاره نوي زیری سری چې تاسو ته وړاندې کوي؟ موږ دغه اوس مهال په 15 د جولای باندې په کابل کې د فوټسال یو ډېر ستر لیگ ترسره کیږي او ان شاء الله چې هغه به هم د ار ټي سپورټ صفحې زمونږ هیوادوالو ګوري. د دې په څنګ کې به موږ د کال په اوږدو کې ډیر نور ایونټونه تر لاس لاندې لرو او ډاډ ورکو چې نه یوازې کرکټ او فوټبال او فوټسال بلکې والیبال او هغه محلي لوبې چې هغه په هغه حساب دي په نشت حساب دي یا ورکې دي یا مړې دي، نو د هغوی د رژمندي کونې دپاره به هم انشاءالله خپلې هلې ځلې کوو او پلان شته دی چې د سپورټي او اولمپیک ادارو سره په ګډه هم همکارۍ او هماهنګۍ دغه لوبې بېرته راژوندۍ کړو. بله یقینا درنو لیدونکو تاسو همدا مهال سره د سلام صبح بخیر خپرونې نه په ژوندۍ بڼه موږ د کندوز ولایت څخه ګورئ چې چیرته چې د افغانستان لیسټه اتصالات 500 ورځې سیالۍ ترسره کیږي. سلام صبح بخیر، تاسو کولای شئ د هر ورځ د سهار له 8 تر 9 بجو په ژوندۍ بڼه دغه خپرونې را سره د زور کمال او سی بباسي په قربتوب را سره په ژوندۍ بڼه وګورئ. پیلواز صاحب تاسو تقریبا د ملي سپورټ امریت په غاړه لري سره ملي نیوز ملي تلویزیون او نور نشرات هم په غاړه لري او په خپل میدان
وکړل چې 15 د دغه میاشتې د جولای فکر کوم چې د فوټسال لیګ هم شروع کیږي. دلته هم ستاسو پروډکشن ټیم راغلی دی، دومره غټ ټیم دلته مصروفه دی. هلته د فوټسال لپاره تاسو کوم دویم اسسټان ټیم لرې یا دویم ټیم هلته په نظر کې نیولی دی؟ هغه ځکه د پروډکشن په اړه کولی دونکو سره معلومات شریک کړئ. دویم نه بلکې موږ لومړی لاس ټیمونه دي، دواړه یو ډول ټیمونه دي. هر د هر ټیم خپل کار معلوم دی، خپل تخصص دی. کم ټیم چې په کومه برخه کې تخصص لري هماغه برخه کې مصروف دی. بله مهمه خبره دا ده چې د آر ټی اسپورت له ادرسه ټولو هیوادوالو ته او دغه راز ټولو سپورتي ادارو ته ډاډ ورکوو چې موږ هر ډول لیگ ترسره کوونې ته، هر ډول لیگ نشر ته، هر ډول لیگ بروډکاسټ او دارنګې د هغوی پروډیوس ته موږ چمتو یو. انشاءالله هیڅ ستونزه به نه وي. او د دې په خوا کې موږ یو بل ټیم چې داسې هغوی د بهرنیو لیګونو د ترسراوي ظرفیت لري هغه هم تر څنګ لرو، او د امکاناتو د خپلو امکاناتو په چوکاټ کې انشاءالله دغه ټول لیګونه ترسره کوی شو. او یوه بله موضوع دا ده چې د آر ټی اسپورټ د نویو امکاناتو او د نویو تخنیکي وسایلو په راتګ سره به انشاءالله دغه تشه لا ډکه شي. ډېر زیاته مننه چې راغلی، وخت مو راکړ او د خپل پروډکشن او د خپل ټیم په اړه معلومات شریک کړ. ډېر زیاته مننه. ډېر زیاته مننه. بلې درنو دونکو، پر هات په لوځه د ټرانسپورټ امیر یقینا چې لیگ بس ته شروع کیږي ډېر په زړه پورې انداز سره. تاسو همدا شی موږ د سلام صبح بخیر څخه په ژوندې بڼه ګوري. ظهور کمال ور سره په څنګ کې حسیب، البته حسیب اباسین نشته، خو یوازې ظهور کمال شتون لري. ښه خبره ده چې موږ به د آر ټی اسپورټ نه ستاسو په رانه چوپړ کې په پورا اتبه جو دیش ته کې لایو کیګو کول شي چې پارٹی سپورت باندې منګه په ژوندې بنو ګوري. نو را خبرونه ز سپارم خپل درنام کار سلام صبح بخیر قربا ظهور کمال ته، کوم چې خبرونه هر ورځ د سهار لو وتر 9 بجو په ژوندې بنل ملي ټلویزیون څخه کتل شي. منګ ته اجازه راکې زو خپل همکاران د کابل ته ظهور کمال سره اوسې. ډیر مننه کوم.